السلام علیکم قدر مند دوستان، په دې هیله چې ټول ګران ملګرو راته روغ او جوړ اوسیږي. ګران ملګرو، زه ستاسو رو مصفه نوري ستاسو درنه چې پډکاسټ شوایم. ګرانو هیوادوالو، زه غواړم چې تاسو ته د ویب سایټ جوړولو فری کورس شروع کړم او څنګه کولی شئ ویب سایټ څخه پیسې وګټو. نو اوس په نړۍ ګوډ ګوډ کې زیاتره خلک دي چې ویب سایټ څخه ویب سایټونو کې کار کوي، او له میاشتې د میاشتې له سلو څخه زیات له سلو څخه تقریبا تر زرو ډالرو پورې دوی پیسې ګټي. نو زه هم غواړم دا طریقه تاسو ته وښایم چې څنګه کولی شئ ویب سایټ څخه پیسې وګټو. نو دا کورس به انشاءالله دوام لري. دو کورس کې ویب سایټ جوړول، ویب سایټ ډیزاینینګ، ویب سایټ فری ډومین اخیستل، ویب سایټ باندې اعلانات لګول او ویب سایټ څخه پیسې، نو انشاءالله دا معلومات زه تاسو ته وړاندې کوم. نو له تاسو ګرانو ملګرو څخه زما یو غوښتنه دا ده چې تاسو به له منفي کومنټ څخه ډډه وکړه. زیات شمېر هیوادوال چې ماته منفي کومنټونه کوي، نو زه د کومنټو په غم کې نه یمه، کیسه کې نه یمه. هر انسان باید خپل ځان ته هدف وټاکي او هدف ته ځان ورسوي. نو له دو په خاطر چې زه د دوی په غم کې نه یم، دا طریقه مانی او دا لار مانی، ولې زه په خپل هیوادوال ته د همدې له طریقه خدمت کوم. نو ګرانو هیوادوالو، له منفي کومنټونو څخه ډډه وکړئ، چینل به سره سبسکرایب کوئ، ویډیو ته به لایک ورکوئ. انشاءالله دا کورس به زه تاسو ته تر پایه پورې وړاندې کوم. نو اوس نن ورځ زه تاسو ته دومره معلومات درکوم چې موږ به لومړی ویب سایټ څنګه ویب سایټ جوړ کړو، ویب سایټ بیا څنګه ډیزاین کړو، ویب سایټ ته څنګه ډومین واخلو. اوس زیات شمېر دوستان ډومین نه پیژني. ډومین که تاسو فکر شوی وي زیاتره تلویزیونو تم کتلی وي، لکه www.shamshad دغه ډاټ چې ده ټی وي دغه ډومین ده، او همداسې لکه زیاتره شمېر ویب سایټونه دي لکه yaran.com چې ده دغه خپل ډومین ده، چې دغه موږ له یو کال لپاره په صلاح په کرا ورته اخلو. نو زه تاسو ته دا انشاءالله فری ډومینونه که څه رقم فری ډومینونه ورته واخلو، ویب سایټ څنګه فری ټمپلیټ واخلو چې موږ خپل ویب سایټ ډومین کړو. نو انشاءالله نن ویډیو همدومره وه. راتلونکي ویډیو کې به زه تاسو لومړۍ ویډیو وي چې ویب سایټ څنګه